د وفا د نام و ننګ تاویدا یو شمله پتنګ تاویدا نور کامونه د سپوږمۍ په لوري لاړه پښتنه سیمه د جنګ تاویدا سلامونه خو ګوستړي مشي ستاسو په بیا غوښتنه باندې زه راغلم ثوابه ته د اختر علي اختر صاحب خواله بس مونږ دغه تکلیف کو چې ستاسو غوښتنې پوره کو او زمونږ دغه غوښتنه ده هغه به تاسو پوره کوئ چې ریکارډ کوو مونږ دغه تکلیف مونږ کوو او شیر کوئ به مخکې د ملګرو سره تاسو دغه تکلیف به تاسو کوئ دا لږ غونته تکلیف ستاسو دا زمونږ ډېره حوصله افزایي کوي مونږ چې د کومو ملګرو نه ریکارډینګ وکړو نو هغوی هم خوشحاله مطمئن او زمونږ حوصله هم بلند شي او حوصله افزایي زمونږ وشي ځکه چې ملګري مخکې د ملګرو سره شیر کړي نو ورسي ډېرو ملګرو ته اختر صاحب را سره اورې ملو سي را سره مننه میرا اختر صاحب خیر علي درته وایم او دغه زیاتره ملګرو دې بار غوښتنه کوله نو بس خدای وخت را جوړ مننه میرا ستا او د ملګرو ټولو ته په شریکه باندې سلامونه بس شعر دی نو شعر وایو چې ارشاد په جنګونو دې رنګونه راله تور کړل او د تورمخو پاکستانه تور دې هم کړو په جنګونو دې رنګونه راله تور کړل د تورمخو پاکستانه تور دې هم کړو وسایلو ته دې لاړې د خولې لاړې وسایلو ته دې لاړې د خولې لاړې د پنجاب په دلالانو پور دې هم کړو او میر جعفر و میر صادق له دې ورکړو میر جعفر و میر صادق له دې ورکړو چپ مو هم ساتي ظالمه شور دې هم کړو ډېر خبر میر جعفر و میر صادق له دې ورکړو چپ مو هم ساتي ظالمه شور دې هم کړو او ای زما په خولو غوړ اسلام آباد ای زما په خولو غوړ اسلام آباد چې تر ګوره پورې تلون سپور دې هم کړو دی چې زړه مې د وختونو د ستم په ډډه واوړېدو زړه مې د وختونو د ستم په ډډه واوړېده او ستا مړاو کتلو سره سم په ډډه واوړېدو او ته په ډډه واوړېدې او داسې د حیران کړمه ته په ډډه واوړېدې او داسې د حیران کړمه او ما وې ګنې خدای ګو ټوله لم په ډډه واوړېدو او ستا موسکي کېدل خو معجزه د یویشتمې وه ستا موسکي کېدل خو معجزه د یویشتمې وه او ما نه پې د غر عمره لوی غم په ډډه واوړېدو او ای د څوارلسمې سپوږمۍ ته ولې موسکی شولې د څوارلسمې سپوږمۍ ته ولې موسکی شولې او دا چې توره شپه کې مې صنم په ډډه واوړېدو او تالی په کاغذ ستا احساسونه رابرسېره کړل تالی په کاغذ ستا احساسونه رابرسېره کړل او لاسو کې اختره چې قلم په ډډه واوړېدو یو درې شعرونه نور دي چې ژوند له معنه پکار وه ودې کته ژوند له معنه پکار وه ودې کته او مرګ له بانه پکار وه ودې کته او ستا خپل نظام له د دوام په خاطر ستا خپل نظام له د دوام په خاطر او یو زمانه پکار وه ودې کته او عشق له زړه په کارو جوړ دې کړلو عشق له زړه په کارو جوړ دې کړلو درد له سینه په کار وه ودې کته اوس کرالې نه هم جنګ دې پسرلیا اوس کرالې نه هم جنګ دې پسرلیا او ګل وطن په وینو رنګ دې پسرلیا اوس کرالې نه هم جنګ دې پسرلیا ګل وطن په وینو رنګ دې پسرلیا او لا تضاد دې په مفهوم د ازادۍ کې لا تضاد دې په مفهوم د ازادۍ کې د اورنګ په ځای د فرنګ په ځای اورنګ دې پسرلیا د کړمار لل مو هم ډېر انتظار وکړو او باسین هم په غورځنګ دې پسرلیا او لا تر دې او تر آمو به راخورېږي پس د امن نه اوس جنګ د پسرلیا او بیا اختر په لرو بر باندې راخور کا چې مزاج مو هماهنګ د پسرلیا او کد یې د حد وزي کم ته به بره ګوري کد یې د حد وزي کم ته به بره ګوري او زما غزل ته به اشنا
د غره د سره ګوري قد یې د حد وزي کم کم ته ببره ګوري زما غزل ته به اشنا د غره د سره ګوري او زه مې په خپل وزر پرواز د وسغتونو کوم زه مې په خپل وزر پرواز د وسغتونو کوم او ته د خانه د بڼ رالوتې بازیګره ګوري ډېر ښه زه مې په خپل وزر پرواز د وسغتونو کوم ته د خانه د بڼ رالوتې بازیګره ګوري او ښه زړه ورشوی دی واغې زه ډېر فرق دی ستا پې لا مازغه نه رسي واغې زه ډېر فرق دی ستا پې لا مازغه نه رسي زه څوک بدبخته ګورم او ته څوک بختوره ګوري او ښه زړه ورشوی دی او نن یې راته سکوټ وویل ښه زړه ورشوی دی او نن یې راته سکوټ وویل اختره نور به د روجي نه تر اختره ګوري د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو او ستا ښایست د جادوګرو سترګو سو ستا ښایست د جادوګرو سترګو سو پښتون سر د مین زړه رنګ ګداز شو ډېر ښه دی لاله او دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا ساقي و دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا مولا و چې بې وزله جانماز شو او چې دا ته وي که د سپینو پیو رود و چې دا ته وي که د سپینو پیو رود و چې دا ته وي که د سپینو پیو رود و او که اختر د شخا مثل پانداز شو ډېر ښه دی اختر صاحب د ښکلاګانو په بدمسته اس کومنده چو د ښکلاګانو په بدمسته اس کومنده چو مونږ شاعران د ژوند غزل کې بلا خونده چو د ښکلاګانو په بدمسته اس کومنده چو مونږ شاعران د ژوند غزل کې بلا خونده چو او منم په خوله به څه ونه وایو مجبوره به یو منم په خوله به څه ونه وایو مجبوره به یو خو د قلم په څوکه هر ظلم ته بنده چو که نو همدغسې ده او ساقي شراب خو د هغې جانان په شونډو کې و ساقي شراب خو د هغې جانان په شونډو کې و سله پیاله کې د تروو انګورو ګنده چو او ساقي شراب خو د هغې جانان په شونډو کې و سله پیاله کې د تروو انګورو ګنده چو او امیره زمانه یریږي زمانه شعرونه پکې غزل څو شعرونه دي امیره چې وخته په کم مقام دی ودرولمه وخته په کم مقام دی ودرولمه او په خونړي ماښام دی ودرولمه وخته په کم مقام دی ودرولمه او په خونړي ماښام دی ودرولمه په لومبني سلام دی وغورځولم په اخري سلام دی ودرولم ډېر ښه دی یاره په لومبني سلام دی وغورځولم په لومبني سلام دی وغورځولم په اخري سلام دی ودرولمه او اوس که څه اخلم نو نه دی اخلم اوس که څه اخلم نو نه دی اخلم په منطقي انجام دی ودرولمه اوس که څه اخلم نو نه دی اخلم په منطقي انجام دی ودرولمه او د سپین بیرغ سره په لویه لاره د سپین بیرغ سره په لویه لاره او په عجیبه الزام دی ودرولمه ډېر ښه دی یاره د سپین بیرغ سره په لویه لاره په عجیبه الزام دی ودرولمه رمه د ګډو په ګډو وډو رمه د ګډو په ګډو وډو دستار په سرو وخان په بډو رمه د ګډو په ګډو وډو دستار په سرو وخان په بډو وحشت ته وایه هډو نه هډو وحشت ته وایه هډو نه هډو سر مکلفو د کور په کډو اختر لګیاو په ګډو وډو ډېر ښه دی